adoption. نازونو خبرونه تا ستړمشه کم پرله پسې چې دا پولیس پاواله زکم خبرونه تا وستا روړم نو دا خبرونه هم چې دا د چار صدې د پولیسو پاواله باندې دا پتی کې منن منګا دا هغه ماشومې زینب په قتل کیس باندې خبره کو چې کم شپه کلنه ماشومه هغه د کور مخه د لوبې کولې واغه او چته کړې شو دا هغه نه پس چې د هغه سره جنسي تشدد او زیاتې شو دا هغه نه پس هغه په ډېر بے درده طریقه سره وجل شوې وه په لور باندې د هغې خیټه شلولې شوې وه او یو ډېر زیتناک مرګ هغه ماشومې له ورکړی شوې وه. د دغې ماشومې د مرګ خبر چې راغې نو په هغې ټول خلک دردېدلي وو او بغیر د څه سیاسي مصلحت نه او د سیاسي جماعتونو دا تعلقات یا د وابستګونه د چارسدي اولس هر څوک په خپل کچره وته په دې اواز وکړه که هغه صحابیان وو که هغه د سوشل میډیا خلک وو که هغه عام خلک وو خو ټول خلک دردېدلي وو. دا شی د پښتنو په سماج په پښتونولۍ کې مو بیا د چارسدي شانتي ځای کې او په قانون کې وو په اسلام کې په هر حواله باندې یو ناروا ظلم شو په دې باندې خلک ودرېدل پولیس باندې دباو راغی. خو ورسره عوامو دا مطالبه هم کوله چې موږ تقاضا کوو چې شفاف غیر جانبداره تحقیقات دې وشي خو د زموږ د آواز یا زموږ د دباو دا مطلب نه دی چې تاسو دې څوک بېګناه راونیشئ. دا واقعه د چارسدې د شیخ کلي وه او ځینې په لارو کوڅو کې په حجره جومات کې د ځینو دا دوه داسې ټبرې وې چې په هغې طرف ته اشاره کېده چې د دغې دوو ټبرو چې کومې زورورې دي د هغې د خاندان هلکانو کې چا یو ټبر دا کار کړی دی خو دا د عوامو یو عام تعثر و په دې کې څه حقیقت یا څه ثبوت هغه شانتې نه دی خو زبان خلکو. پولیس تفتیش شروع کړ. دغه هغه دور و چې محمد شعیب خان د چارسدې د پولیس د ضلع سربراه و حزب معمول چې دی هغې یو جاینټ انویسټیګیشن کمیټي جوړه کړه په هغې کې د دغې علاقې چې کوم پولیس وو یا د هغې چې څوک مناسب ګڼل هغې پکې واچول. دغه جاینټ انویسټیګیشن کمیټي چې دی یا ټیم چې دی هغه جوړول قانوني غیر قانوني هغه د هغې حق او یا نو هغه ځان له خبره ده خو یو ټیم جوړ شو ښه خبره وه او هغې کار شروع کړ. سیاسي خلک هم چې دی هغې هم راتګ شروع کړ د زینب کور ته او خبره چې دا هغه ډېره زیاته هغې هوا واغېسته او په حکومت باندې یو دباو هم راغې او د پولیسو مشر بار بار د ضلع دا خبره کوله چې موږ به ډېر زر چې دی نو قاتل ته ورسو. بهرحال په دغه کلي کې یو پیدایشي معذور دی لیونی دی مجذوب دی چې هغه په دغه کلي کې پیدا دی لوی دی او د څلوېښتو کالو نه چې یوه عمر دی او د دغې خلکو یو ورور عزیز دی د دې کلي یو بچوړی دی لیونی دی او دا هغه عادت داری چې په کوڅو کې منډې وي او په خوله باندې جاز چلی. پولیس چې دی نو یو اسان حل دار وښکو هغې دغه لیونۍ چې دی د زینب ماشوم په کیس کې ونیوه. د زینب والدینو او د کلي علاقې مشرانو او ټولو خلکو دا خبره وکړه چې دا مذوب چې دی نو دا موږ سره په دې کلي وطن کې پیدا شو په دې کوڅو کې راسره لوی شو او دا سوال نه پیدا کیږي چې دا کار د کړي وي. داسې څه امکان نشته چې دا د کړي وي خو بیا هم پولیس نه منله او هغې ورته چې تاسو خپل ځان چې دی خپل سرونه خلاص کړئ خو دا بهرحال د هغې خبره وه اشارتاً هغې ته ویل کېدل. د ټولو نه موثر او د ټولو نه ښه تحقیق او ساینسي تحقیق چې نو هغه دا و چې د مړي نه مواد واغېستلی شو او د هغې چې دی نو د دغې لیونۍ مواد واغېستلی شو او هغه د ډي این ای ټیسټ له هغه لیبارټری ته ولېږلی شو او د ډي این ای ټیسټ چې دی هغه راغی او د ډي این ای د ټیسټ په نتیجه کې ساینسي توره دا ثابته شوه چې دغه مواد چې د زینب د مړي نه ترلاسه شو د هغې د دې لیونۍ سره څه تعلق نشته او دغه شانتې یعنی بیخي بې شکه بې شوبې ساینس او جدید ساینس او لیبارټری او یو داسې ټیسټ چې دی نو دغه لیونۍ چې دی نو کلیر کړه چې د هغې ټیسټ نه په دنیا کې څوک انکار نشي کولی. بعض مولیان به ته انکار کوي یا بعض مجرمان به ته انکار کوي یا مولانا شیرانی به وایي یا به بل وایي چې د دې شرعي حیثیت څه دی وغیره وغیره. علما کوم خبرې کوي نو د هغې په قانوني شهادت کې د شرعي حیثیت په اړه خبرې کیږي خو دا په پرایویټ لیبارټرو کې نه کیږي. دې کې دو نمبرې نه کیږي د سرکار په کچ کیږي او په دې کې اړو دویمه خبره نه وي. دا ساینس دی دو جمع دو ده ایچ ټو او ده
کله چې دا زینب دغه رپورت راغی او دغه لیونی چې دی هغه بی ګنا ثابت شو نو پکار دا و چې د پولیسو مشر راغلو او هغه کاروایی کړو دغه لیونی چې دی د جیله خوش کړو مافیا د عوامو نه مخته و د زینب د خاندان نه مخته و او اثرین نو ویل دی کیس تفتیش کړو چې کوم جاینټ انویسټیګیشن کمیټي و دا غی نه تاسو کړو خو ولې برخلاف د دغه چې دی نو ضلع پولیس سربراه چې دی هغې په دې سټینډ واخیسته هغه یو ډېر عجیبه مواقف چې دی هغه پیش کړ چې هغه د یو پولیس افسر یا د یو تعلیم یافته سړي یا د یو بااخلاق انسان نشي کېدی هغه دا تردید ونه کړ چې د ډی ان اې دا رپورټ چې دی نو دا غلط دی یا چې دی نو د ډی ان اې داسې رپورټ نه دی راغلی سم چې ویلې کېږي ځکه چې مو په خپلو سترګو کتلی دی هغې وی او د ډی ان اې رپورټ کې دا لیونی کلیئر دی خو سرکمسټانشنل ایویډنسز واقعیاتي شهادتونه د ده خلاف دي وزوروره ستا اولدار چې کوم لیکل کړي دي او ستا اولدار چې کوم ستا تړیدار چې کوم ثبوتونه راوړي نو هغه رښتونی دي او خالص فیور ساینس چې دی هغه دروغجن دی نو د زینب قتل کیس کې چې دا کوم ظلم شوی دی نو یو خو دا ده چې د زینب قاتلان نیول پکار دي هغې ته مثالی سزا ورکول پکار دي د چار صدکې د پښتنو په وطن د مسلمانانو په دې خبره چرته هم او دلته چې آینده داسې ونشي او دغه لیونۍ چې دی د جیل نه خوشې کېدل پکار دي د عاشق شوی پکار ده د زینب د والدینو مه او د دې پولیس چې څوک څوک په دې کې شامل وو تر د ډی پی او پورې او تر د آر پی او د ریجنل ډی آی جی شیر اکبر چې مردان کې وخت کې ډی آی جی د دې ټولو خلاف کاروایی پکار ده حکومت دې فوراً سے پیشتر په دې کې جوډیشل انکوائری وکړي او یا دې دا کیس هم چې دی کرائم برانچ ته یا بلې تفتیشي ادارې ته چې پی د دې ادبارې کې هغه هر څوک کې کومه اداره مې هغې د دې حوالې کې وزیر اعلی او د ټولو ډېرې زیات ویلي وو چې مونږ به د دې تپوس هم کوو کامران بنګش او د هغه وخته وزیر قانون سلطان محمد خان هغه اسبې معمول راغلي او پرس کانفرنس ته ناست وو څنګه چې دا ظلمونه کېږي ای په دې برید تو کړي ټول خلک به مرې قبر ته به ځای ملا به لګوې دا څه غلطۍ هم چې کړي دي هغه غلطۍ ومنې او په دې ژوند دې برابر کړه د هغې ازاله وکړه یعنې که دلته نه نو هلته خو به درنه تپوس کېږي په هغه ژوند کې په هغه دنیا کې به درنه تپوس کېږي بشرط ده که مسلمانانی